قولای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کړ حاصل چا چې منلای د قران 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 السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ احمد نصیر احمدی د هلمند ولایت څخه سلامونه را لېږلي او د سلام نه وروسته لیکلي چې زه یوه پښتنه لرم چې زما په موبایل کې قرآن کریم شته. زه چې کله شپې څملم بیا د هغه موبایل له مخې قرآن کریم لولم. په دې کې خو به ګناه نه وي. پښتنې په ځواب کې دې باید ووایم هغه موبایل چې په هغه کې تصویر نه وي، هغه موبایل چې په هغه کې ویډیو نه وي، هغه موبایل چې په هغه کې ناروا سیزونه نه وي، که په هغه کې ته صرف قرآن کریم ساتې او د هغه له مخې لولې، امید ده چې الله رب العزت ثواب درکړي. اما هغه موبایل چې په هغه کې ویډیوګانې وي، په هغه کې موسیقي وي، یا د نن ورځې په شان په هغه کې انټرنټ او فیسبوک وي، یا فاسد تصویرونه وي، نو په داسې موبایل کې د قرآن کریم ساتل په دې کې شک نشته چې دا د قرآن کریم بې عزتي ده. څنګه ښکلی د قرآن رب رالېږلی د قرآن برکاتی کړ حاصل چا چې منلی د قرآن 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 قرآن. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. احمد نصیر احمدی د هلمند ولایت څخه سلامونه را لېږلي او د سلام نه وروسته لیکلي چې زه یوه پښتنه لرم چې زما په موبایل کې قرآن کریم شته. زه چې کله شپې څملم بیا د هغه موبایل له مخې قرآن کریم لولم. په دې کې خو به ګناه نه وي. پښتنې په ځواب کې دې باید ووایم هغه موبایل چې په هغه کې تصویر نه وي، هغه موبایل چې په هغه کې ویډیو نه وي، هغه موبایل چې په هغه کې ناروا سیزونه نه وي، که په هغه کې ته صرف قرآن کریم ساتې او د هغه له مخې لولې، امید ده چې الله رب العزت ثواب درکړي. اما هغه موبایل چې په هغه کې ویډیوګانې وي، په هغه کې موسیقي وي، یا د نن ورځې په شان په هغه کې انټرنټ او فیسبوک وي، یا فاسد تصویرونه وي، نو په داسې موبایل کې د قرآن کریم سات